اختره بیا که چرته راغلی ما به وپېژنې اختره بیا که چرته راغلی ما به وپېژنې خیر ته ما څه پېژنې ته خو تل ماړه پېژنې ته جنتیان پېژنې ته خواږه پاسته پېژنې ته وږي څه پېژنې ته چرته ړانده پېژنې خو چې راځې یتیمو کونډو له پیغور راوړي خو چې راځې یتیمو کونډو له پیغور راوړي ته خدای ته د اوږو تږو لوس لغړو ماشومانو ته خدای ته دا لوس لغړ تږي ته خدای ته دا اوږې تږي لوس لغړ ماشومان څه پېژنې اختره بیا که چاته راغلی ما به وپېژنې تا د بیمارو او رنځورو سره کور کړی دی راشد صاحب تا د بیمارو او رنځورو سره کور کړی دی لکه مزدور دی په خپل ماتو پښتو زور کړی دی د بدې ورځې نه دې زړه چرته کې اور کړی دی یا د نیستی درته مالت کې چا پیغور کړی دی تا د خپل خولې په پوکو خپل زخم ټکور کړی دی د وخت په ګرد غبار کې ما به څنګه وپېژنې د وخت په ګرد غبار کې ما به څنګه وپېژنې اختره بیا که چرته راغلی ما به وپېژنې ما نه زما بچي اختره پیزارونه غواړي ما نه زما بچي اختره پیزارونه غواړي ما له میلې غواړي زانګو غواړي ټالونه غواړي دا خو واړه دي نه پوهېږي چې څیزونه غواړي چې پوره کېږي نه بس داسې ارمانونه غواړي ځکه خو دوی د اختر ورځ باندې خیرونه غواړي نو اختره مه راځه اختره مه راځه زما واړه ته ښه پېژنې اختره مه راځه زما واړه ته ښه پېژنې اختره بیا که چېرته راغلې ما به وپېژنې د کونډې زوی چې دی قیدي تا ترې پوښتنه کړې د کونډې زوی چې دی قیدي تا ترې پوښتنه کړې هغه چې جاړي بېوسي تا ترې پوښتنه کړې چې سر به چاته سپینوي تا ترې پوښتنه کړې او لاره یې نشته د خلاصي تا ترې پوښتنه کړې دی بېګناه هسې بندي تا ترې پوښتنه کړې ته د یو کونډې بوډۍ مور دردونه څه پېژنې ته د یو کونډې بوډۍ مور دردونه څه پېژنې اختره بیا که چېرته راغلې ته چېرته ورشه مسافر نه خو ارمان وپوښته ته چېرته ورشه مسافر نه خو ارمان وپوښته چېرته وطن ورته رایاد کو جانان وپوښته یا بیا کیسه تې ببر سر سري ګریوان وپوښته دغه بېدره در په در نه بیابان وپوښته په مزدورۍ پسې ورک شوی ته یو ځوان وپوښته د نغري د خوا د نغري په خوا د نغري د خوا په ناسته کې خواږه پېژنې د نغري د خوا په ناسته کې خواږه پېژنې نو اختره بیا که چېرته راغلې ما به وپېژنې نو دې بېوسی راله د وخت داسې ټکور کړی دی دې بېوسی راله د وخت داسې ټکور کړی دی لکه د مار مې په دې خپله سینه زور کړی دی ما په ګوډو ګوډو سفر په داسې لور کړی دی ځکه مې هر یو غزل هر یو نظم اور کړی دی د بېوسی راله دې وخت داسې ټکور کړی دی لکه د مار مې په دې خپله سینه زور کړی دی ما په ګوډو ګوډو سفر په داسې لور کړی دی ځکه مې هر یو غزل هر یو نظم اور کړی دی د غریبۍ بسر ته خپل جانان پیغور کړی دی د غریبۍ بسر ته خپل جانان پیغور کړی دی ته روټۍ څه پېژنې ته روټۍ څه پېژنې ته چېرته وړه پېژنې بسره بیا که چېرته راغلې